د حسن د ګلونو د رنګونو بلې شمې، د غرونو د ښایست په ګړنګونو بلې شمې، د نوي پیغلتوب په بام ولاړې جادوګرې، په زړه کې د شاعر د محبت نوې سندرې. منم چې ته د ډېرو خوشحالو سره ناشنا یې، د نوي ژوند د نوي رنګینو سره ناشنا یې. منم چې ستا په ژوند کې به بلها څیزونه کم وي، منم چې ستا په زړه به د بلها څیزونه غم وي. منم چې ته به ډېرو رڼاګانو ته پسخېږې، منم چې ته به ډېرو اداګانو ته پسخېږې. منم چې ستا د کلي په کورونو کې تیارې دي، منم چې ستا جامې لږې خیرنې دي زړې دي. خو ته د خپل ښایست د پیغلتوبه خبر نه یې، خو ته د خپل تهذیب د سړیتوبه خبر نه یې. ته دلته د فطرت د رنګینو په غېږ کې اوسې، ته دلته د قدرت د تماشو په غېږ کې اوسې. ته دلته بله شمه د رنګونو د قیامت یې، ته دلته کې ښایست یې، لیونتوب یې، محبت یې. ته دلته د انګورو د ترخو اوبو خمار یې، ته دلته د خپل زړه د خپلې خوښې خپل اختیار یې. شپېلۍ وهې شپېلي وهې چې ګرځې په پټو کې، چې زړه دې وشي ګډه شي د کلي په کوڅو کې. د خپل زړه خپلې خوښې د انا په تار غږېږي، په چا چې د زړه ورشي د هغه سره ګډېږي. بېغمه نه خبره د ثواب او د ګناه یې، خو بیا هم په زړه سپینه یې، معصومه یې، صفا یې. د ژوند د بېوسۍ د مصیبت خبر نه یې، د نوم منافقت د مصلحت خبر نه یې. دا تا چې د کوم نوي ژوند خبرې اورېدلي، دروغ دي دا دروغ دي چا دروغ درته ویلي. په هغه ژوند کې څه دي که صفا مې درته ووې، دروغ به درته ښکاري که رښتیا مې درته ووې. د هغه نوي ژوند د سړیتوب بلها کمې دي، د هغه ځای د خلقو څه ناشونې مجبورۍ دي. ژوند څه دی؟ یو بلا ده، یو عذاب دی، یو هیبت دی، دوکه ده، بېماني ده، سراسر منافقت دی. ذهنونه پکې هسې د وهمونو کارخانې دي، سرونه د پیریانو د دیوانو خاریې دي. فکرونه د تارکولو غځېدلي سړکونه، خیالونه د سیمټو د سیخونو دوکانونه. ځوانان پکې هغه چې جوړولی شي نوټونه، سړي پکې هغه چې ډکولی شي بینکونه. ښایست یې په پردو رنګونو ځان سینګارول دي، الفت یې د دروغو د درنګونو کنستل دي. جانان یو رنګین مهین پیمخې غوندې دام دی، جنون یې د غرض په لمبو سوی تور غلام دی. یاري پکې د سپینې خود غرضه بوډۍ ټال دی، خپلوي پکې د خپلو غرضونو نری تال دی. ګناه پکې د هرې ناروا لاس اخیستل دي، ثواب د چا بېوسه په مرۍ چړه راښکلي. عصمت پکې د ښار د کباړي د دوکان کوټ دی، قیمت د سړیتوب پکې د 100 روپو نوټ دی. غیرت پکې یو شی دی په یوه کاسره کېږي، ایمان پکې د هر څه نه په ښه بیه خرڅېږي. د حسن د رنګونو دوکانونه په پیسو دي، د ښکلو د مخونو تصویرونه په پیسو دي. هر خیال د سړیتوب پکې ناشونی غوندې شی دی، احساس د محبت پکې بېوسه لیونی دی. ژوند څه دی؟ خو د ژوند په حقیقت پورې خندا ده، په حسن پورې ټوکې دي، الفت پورې خندا ده. چې تل ته را په یاد شي زړه مې اوره پې خفه شي، ورغلي پرهرونه مې خوله پرانیزي کچه شي. حیا مې لکه وینه په رګونو کې توده شي، احساس د بېوسۍ لکه ګرمکې را چوکه شي. زه خپله د هغه تهذیب د لارو کوڅو ستړی، زه ستا د سترګو وړاندې د هغې ادیرې مړی. په ما که دې څه وس رسي واپس مې را ژوندی کړه، په ما مهرباني وکړه له ځانه مې لوګی کړه. په ما کې که څه ساه وي هغه ساه زما نه واخله، زما سره که ښه کوي نو ما له ځانه واخله.
اوبه که د انګورو لږې پاتې وي نو راکړه، زما د وجود وینه په ترخو اوبو صفا کړه، زما خواره دردونه په خالونو کې را پنډ کړه، زما د زړه زخمونه د شلېدلي ګګرې ګن کړه، ما دلته د دې غرونو د ماښام په دعا رنګ کړه، په دې پولو مې ونوله، په دې لښتو مې پن کړه، قربان شمه لوګی شم ما د خپلو سترګو تور کړه، د دې غرونو په دغه ګړنګونو کې مې خور کړه.